السلام علیکم د ډیر ځوانانو په موبایلو کې به دا ویډیو ایډیټینګ سافټویرونه ای لکه کیپ کټ سولو کاین ماسټر سو پاور ډایرکټر سولو دا رکسم نورم ډیر ویډیو ایډیټینګ سافټویرونه دي او د ډیر ځوانانو به دغه ایډیټینګ هم ځای په دا سافټویرو کې د لیول ایډیټینګ ځای پروفیشنل ایډیټینګ ځای خپل شوق به پر کوي خو دوی به دا وسه د دا سافټویرو څخه پیسې نه ګټلی دغه ځوانانو ته زه یو مشوره ورکوم چې تاسو داسې وکړئ په فیسبوک کې په ټیک ټاک کې په یوټیوب کې په دا سوشل ایپس کې خپل یو پیج جوړ کړئ یو چینل جوړ کړئ یو اکاونټ جوړ کړئ او بیا دا کوم ایډیټینګ ستاسو کوي د هغه ویډیو راخلی په هغه پیج کې ورکوئ او ورسره کاږي چې هر څوک دا رقسم ویډیو جوړول غواړي یا د خپل کاروبار ده یا د خپل د پراپرټي ده یا د یو شي د سیار شي د جوړېدل دوی غواړي نو هغه دي د موږ سره په دا نمبر باندې رابطه وکړي خپل نمبر هم کې ورکړي او کوشش وکړي چې کومه ویډیو تاسو جوړوئ هغه ستاسو په خپله ژبه مورنۍ ژبه کې ونیسي او پر هغه باندې ډېر ویو هم بیا راځي نو دا زموږ ستاسو خلک اکثره ډېر زیاتر دا ټیک ټاک او فیسبوک دا استعمالوي نو دوی لسې کله په مخه دا ویډیو ورسي او دوی یي مصروفه خلک غټ غټ کاروباریان یي څوک پلازا جوړي څوک دوکانونه یي څوک مارکیټونه یي څوک خپل کاروبار مشهوري ویډیو جوړول غواړي نو هغه بیا چې دا ستاسو ویډیو وګوري نو له تا سره حال کوي سي او موږ ته هم دا رقسم یو ایډ را جوړ نو بیا تاسو هغه ته د 15,000 سوین سي 50,000 روپۍ پورې ورته وایي سي په دومره زه در جوړوم نو سي کم سي کم بالکل کم سي کم څلور پنځه ایډه خالي تاسو جوړ کړئ د میاشتې مې 15-18,000 روپۍ پخې دي شوق به مې مور سره پرای او کاروبار به مې مور سره رواني دا مې په دا درته وویلې چې ما ته خپله زه ویډیو ایډیټینګ کوم نو ما ته ډېر خلک میسجان راته کوي چې یاره زموږ د کاروبار یو ایډ را جوړ کړئ یو مشورې را جوړه کړه په دا باندې دوی د 15,000 سوین سي بیا د هر څو پورې د یاري پیسو راکولو لپاره نو په دا مې دا ایډیا مې له تاسو سره شیر کړه چې تاسو هغسې ویډیو ایډیټینګ کوئ شوق یې لرئ نو د دا شوق سره پیسې مور سره وګټئ.